دریم بیعت چې په مناسبت وشو، صحبت په ادب شروع شو، انسان د ترقی لپاره یوه بله مرحله هم ډېره ضرور ده. وحدت مطلب چې د ځان د نجات، د ځان د کامیابۍ، د ځان د ترقۍ انحصار به په خپل شیخ کې کوي. چې د ما اصلاح چې راځي د ما په شیخ راځي، په بل چا نه راځي. حضرت رشید احمد گنگوی صاحب هغه وی چې که ما ته جنید بغدادي صاحب په اوس وخت کې ژوندی شي او د ما په مجلس کې کینی، خو چونکې زه مرید د حضرت حاجي امدادالله مکی صاحب یم، زه به د جنید بغدادي صاحب طرف ته سترګې م ورپورته نه کړم. ما عقیده په خپل شیخ دا ده چې د ما د اصلاح کار، د ما د ترقی کار په ده راځي. حضرت مجدد صاحب رحمت الله علیه فرمایي وایي په پیر باندې اعتقاد درې قسمه ده. څوک داسې اعتقاد لري چې دا پیر ښه سړی ده، صرف د ښه سړیتوب اعتقاد په لري، دومره انداز نیک سړی ده، نور د ده په کمالاتو نه یې قایل چې په دای د کمال خاوند ده. څوک دومره انداز عقیده لري، څوک دومره عقیده لري چې نیک هم ده، د کمال خاوند هم ده، خو بل څوک نشي کامل کوی، تکمیل دی بل نشي کړی. دریم بیا هغه څوک ده چې په خپل شیخ داسې عقیده لري چې کامل او مکمل ده او د ما دپاره د مکملیت بل فرد نشته په دنیا کې. دی وی حضرت خواجه قبله صاحب چې د ده شیخ ده، وایي د ده په باب کې د مریدانو درې قسمه عقیدې وي. چا په هغه انداز مانو چې یو نیک سړی ده، چا په دغه انداز مانو چې خپله کامل ده خو د بل تکمیل نشي کړی. ما دا عقیده وه چې جنید بغدادي، شاه نقشبند، حضرت شیخ عبدالقادر جیلانی غټ غټ اولیاء په دنیا کې تیر شوي دي. زه د هغو د ولایت نه انکار نه کم، خو د ما عقیده دا ده چې د ما د اصلاح، د ما د تربیه کار خدای پاک په ده پورې تړلی. د هغو په دا موجوده وخت کې به هم وایي غټ غټ بزرګان وي، د موجوده وخت اخو مخکې تیر شوي، په موجوده وخت کې هم د غټو بزرګانو نه انکار نه کوم. غټ غټ بزرګان به په اوس وخت کې هم موجود وي وایي، خو د ما عقیده دا ده چې د ما د اصلاح کار خدای پاک په ده پورې کړی. دغه ځای هم ډېر تاواني ده. بیعت وکړي د یوه شیخ نه، بیا ګرځي په نورو شیخانو پسې په نیت د چا باندې د استفادې ګرځي، د استفادې. دا چې بل شیخ ته په نیت استفادې لاړې، هغه هم بزرګ ده، په نیت استفادې ورغلې، ګناه څه وشوه چې دا کار خرابېږي. دلته ګوره ډېر یو باریکه نکته ده. ګناه دا وشوه چې عقیده کې د شرک راغی، پیرو بل د سره شریک کړه، او اولیاء د خدای، مظهر د صفاتو د خدای دي. موږ ته حکم د تخلق باخلاق الله، د الله په اخلاقو ځان متخلق کوي. الله هر ګناه معاف کوي، خو شرک معاف کوي. ان الله لا یغفر ان یشرک به ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء. هر ګناه معاف کوي، خو شرک نشي معاف کولی. نشي معاف کولی نه معنی یعنی نه یې معاف کوي. وایي شیخ چې مظهر د صفاتو د خدای ده، هغه د مرید تقصیرات، د مرید کمزوري، د اعمالو کمزوري، د ذکر کمزوري، دا ټول برداشت کوی شي. بیا هم شفقت پکې، که هغه کمزوری ده بیا هم شفقت پکې، که هغه کمزوری ده بیا هم شفقت پکې، دا برداشت کوی شي، خو شرک نشي برداشت کولی. شرک هغه عظیم جرم ده چې غر په دنیا کې ډیر ثابت مضبوط مخلوق د خدای پاک ده، لیکن قرآن وی چې نږدې ده غر تکاد الجبال ان تخر الجبال حدا ان دعوا للرحمن ولدا. څوک چې خدای ته شریک ثابتي، غر نږدې ده چې ټوټې ټوټې ولویږي. وایي زړه د ولی د غره مثال لري. دا ډیر شیان نشي بې ځایه کولی، خو که شرک کې راغی، عقیده لاړه په بل طرف باندې، بیا مات شو دغه زړه. چې زړه مات شو، بیا د شیخ د طرف نه پای ذاتي نه ورځي. دغې وجې نه چې اول ما ویله خبره په مناسبت کې ده، حاجي میا محمد صاحب چې پیر د حاجي امدادالله مکی صاحب ده، په دغسې یو عالم مفسر د سورت یوسف چې منظم تفسیر یې کړی ده، مولانا اشرف،
څه ګستاخانه الفاظ یو وخت کې په ده پسې وویلې تعلق نه و وروسته چا تنبیه ورکړه پوه شو په خبر باندې بیا یې توبه وایسته بیا راغی د حاجي صاحب د شیخ نه ګورئ د میا صاحب نه مرید شو خو د مریدي باوجود څه وخت چې تیر شو حضرت میا صاحب ورګوښی کو د عالم ته ویایي چې د طریقت کار په اخلاص ده دا دکانداري نه ده چې ګاک ډیر کړي هغه پیر چې خلک ته دعوت ورکوي چې اله راځئ د ما نه بیعت کوئ دا دکاندار ده دا پیر نه ده دا چې پردیو ته دعوت ورکوي چې هغه پرېږده او ما ته راځه دا دکاندار ده دغه پیر نه ده نو زه نفر نه ډېروم زه یوه خبره درته کم تا کار د ما سره نه جوړېږي ولې وایي زه چې هر څومره توجه کوم نیت یې حفاظي وکړم چې زه تا ته پیس دخل کړم هغه د تا ګستاخ الفاظ د ما مخې ته ودرېږي هغه معنی شي لاشه بل چیرې بیعت وکړه ما سره د کار نه جوړېږي یو وارې بیا ادبي وکړي بیا شیخ ته ورځي حضرت وحشي رضی الله تعالی عنه د حضرت پیغمبر علیه السلام تر مبارک حضرت حمزه رضی الله عنه شهید کو وروسته اسلام راوړ الاسلام یهدم ما کان قبله ده که نه ده اسلام قبول کو که نه کو قبول اسلام قبول کو خو بیا هم ورته وایي ما ته به په مخه نه راځي ولې دا بشري صفات دي هغه کړه وړه کله سترګو ته درېږي که هغه خبر ما ته یاد شو ایمان نفرت ته نه راغی خو تا ایمان ختمیږي چې بیا ادبي درنه وشوه شیخ زړه درنه مات شو زړه بیا نه غواړي چې فیض وکړي زړه بیا نه غواړي چې هغه حفاظت تا ته وکړي دغه هم ډېر کار خرابوي وحدت مطلب ضرور ده چې یو شیخ سره به تعلق وي هغه به مضبوط وي په اخلاص به وي په محبت به وي په انقیاد به وي صحبت به وي او یو خبره بل هم یاد کړئ که خپل شیخ اجازه درته وکړه چې ورشه د پلانکي خلیفه صاحب سره وظیفه وکړه دا بیا وایي په وحدت مطلب کې تغییر نه ده خو د ده امر دې په ځای کړه په دغه هم چې پوه شي دا چې دا یو درته ووایي چې ورشه پلانکي ته چې پلانکی وظیفه در سره وکړي دا مشکل نشته دا چې ته په خپل سر ځې چې دا پلانکی لوی بزرګ ده چې زه څه ګټه تر وکړم دغه ځای کار تاوان وکړي پس له آخره خبر به وکړم زه دې به بس کړم نو چې دغه شیخ سره بیعت وشو محبت ادب صحبت بیا نو د ذکر مرحله راغله دا ذکر به بیا هغه ذکر کې چې دا یې در وښیي ذکر به هغه ذکر کې چې دا یې ورښیي د تا د باطن صفایي په هغه ذکر بیا راځي که خپله ملاوې په کتابو کې دې وکته خپله تبلیغي وي د بل نه دې واورېده فضایل دې واورېده په خپل سر دې ذکرونه شروع کړه هغه د شیخ ذکر نه په خپل ذکر په سر باندې د ذکر شروع کړه هلته د دغه د ترقي په ځای هلاکت راځي لکه وایي یو ډاکټر ته ورغلی ډاکټر د تا د مرض تشخیص وکړه د تا د تشخیص په اسویه په هغه مرض په انداز باندې دوایي درته ولیکله تا ویله دغه دوایي راته لیکلی ده د اوس ملاریا دپاره بیسوکین راته لیکلی دي ولې پنسیډار نه خورم چې په یو وار باندې ته به کار وکړي پنسیډار وخوره په هډوکي کې به د هغه ماده د تولید د وینې کله در ختمه کړي کینسر جوړ شو نجات پیدا شو که هلاک په خپل سر د دوایي شروع کړه ګټه د پنسیډار ډېره ولیده چې هغه ډېره ده بیسوکین یا ریسوچین یا نیواکین هغه دومره کار نه کوي وای د بل په خپل سر شروع کول داسې مثال لري